بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ د علم النحو 36 نمبر درس دی. مونږ د اسم غیر متمکن اته قسمونه دینه مخکې درس کې ویلو. په هغه اتو قسمونو کې اولنې قسم ضمایر دي. هغه ضمایر ما تاسو ته بیا تقسیم کړو چې ضمایر بیا درې قسمه دي: مرفوع، منصوب او مجرور. دا مرفوع بیا دوه قسمه: ضمیر مرفوع متصل، ضمیر مرفوع منفصل. بیا ضمیر منصوب چې دا دوه قسمه دي: ضمیر منصوب متصل، ضمیر منصوب منفصل. او بیا ضمیر مجرور چې هغه یو قسم دی بس متصل دی، هغه کې منفصل نشته. نو هغه کې به مونږ نن ضمیر مرفوع منفصل به اول واخلو چې ضمیر مرفوع منفصل څه ته وایي. ضمیر ته وایي د اسم په ځای چې کوم لفظ استعمالیږي هغې ته ضمیر وایي. او مرفوع څه ته وایي چې حالت رفعي کې به وي، همیشه به د حالت رفع کې وي. او منفصل څه ته وایي چې د فعل نه جدا وي، د خپل عامل نه چې جدا وي هغې ته منفصل وایي. یو متصل معنا د یو ځای، او یو منفصل معنا د جدا. نو دا د خپل یعنی د فعل نه جدا وي یا د خپل عامل نه جدا، دواړه خبره کولی شي. او ضمیر د اسم په ځای چې کوم لفظ استعمالیږي، مثلا زه وایم زید ښه سړی دی، زید جومات ته لاړو، زید کور ته راغی، زید بازار ته لاړو، زید سودا راوړه، زید مونځ کو، زید تلاوت کو. نو دا بار دا زید نوم اخیستل ډېر بد لګي. نو د دې دپاره چې کوم زمونږ مخکې ماهرین تیر شوي هغوی وایي که چېرته یو ځل د دې کس ذکر نوم یاد شي، لکه زید ښه سړی دی، نو اوس د ده په ځای دا زید بار نوم ماخله، د ده په ځای بل څه لفظ استعمال کا، لکه هغه مونځګزاره دی، هغه بازار ته ځي، هغه مدرسې ته ځي، هغه سکول ته ځي، هغه تلاوت کوي، هغه ذکر کوي. نو اوس یو ځل د زید نوم واغستو او د هغه دپاره بیا هغه کم لفظ استعمالو. نو دقې هغه ته مونږ ورته په پښتو کې هغه وایو، او په اردو کې و یا اوس، دا دواړه الفاظ ورله استعمالیږي، اوس نه یا و وغیره. دغه ته ضمیر وایي. د نوم په ځای چې کوم لفظ استعمالیږي هغې ته ضمیر وایي. لکه ما تاسو ته وایي زید ښه سړی دی، هغه منځګزار دی. اوس مې د زید په ځای هغه ووي، د هغه ضمیر دې ته ضمیر وایي، دې ته اسم ضمیر وایي. د نوم په ځای باندې دا لفظ استعمالیږي. نو ضمیر مرفوع اوس څه ته وایي چې حالت رفع کې به وي. دا د اسم به همیشه په درې حالتو کې به یا به حالت رفع کې وي، یا به حالت نصب کې وي، یا به حالت جر کې وي. دا د خپل عامل د وجې نه داسې وي. خو چونکې مونږ د اسم غیر متمکن قسمونه وایو، او اسم غیر متمکن دا مبني دي، د مبني الاصل مشابه دي، نو ځکه ورته مونږ مبني وایو. نو دی چې دی همیشه مبني وي. مبني مطلب دا حالت رفع نصب جر کې یو شکل کې وي، بدلیږي نه. ښه جي. او منفصل څه ته وایي؟ منفصل معنا چې د خپل عامل نه جدا وي یا د خپل فعل نه جدا وي. لکه اوس د دې اوس مونږ تعریف ولیکلو، د ضمیر مرفوع منفصل تعریف دا دی. د ښکته هغه ضمیرونه چې د فعل نه جدا وي، هغه ضمیرونه چې د فعل نه جدا وي، فعل سره یو ځای نه وي، د فعل نه بیل وي، د فعل نه جدا وي، او جمله کې همیشه مبتدا وي. لکه انا، دا انا وګوره، دا انا دا یو ضمیر دی. انا معنا د زه، او مسلمون دا ورله دغه دی. نو دا انا مبتدا دی، او مسلم انا ضمیر دا منفصل ضمیر دی، دا مبتدا دی او مسلمون خبر دی. هو دا ضمیر دی منفصل دی، یعنی فعل نه جدا دی، او مسلمون دا ورله خبر دی، دا مبتدا دی، او دا بل چې دی دا مسلمون ورله خبر دی. دقه شان انا مبتدا دی او مسلمون ورله خبر دی. ښه جي. هغه ضمیرونه چې د فعل نه جدا وي، فعل سه یو ځای نه وي، د فعل نه بیل وي. نو د فعل نه چې جدا وي یا بیل وي، او جمله کې همیشه مبتدا وي، لکه انا مسلمون، هو مسلمون. دا ضمیر مرفوع منفصل ټول څوارلس ضمیرونه دي. دا ضمیر مرفوع منفصل چې دي دا ټول څوارلس ضمیرونه دي. اول به دلته کې مونږ د غایب ذکر کو، غایب مذکر، بیا به د غایب مؤنث، بیا به د حاضر مذکر، بیا به د حاضر مؤنث. ٹھیک شو جی. نو دا به مونږ ذکر کو په دې طریقې سره، او بیا به د واحد متکلم، او بیا به تثنیه او جمع متکلم. دا مونږ د صرفیانو په طرز باندې دلته ولیکل. علم الصرف والا چې کوم د صرف ماهرین دي هغوی په دې ترتیب باندې لیکي. اول غایب ذکر کې، غایب مذکر، بیا غایب مؤنث، بیا حاضر مذکر، حاضر مؤنث، بیا واحد متکلم، بیا تثنیه و جمع متکلم.
لیکن دا نحویان چې دي د نحوی ماهرین د نحوی چې کوم علما دي هغه اول د متکلم نه شروع کوي. واحد متکلم یعنی زه متکلم یم نو زه خپل ځان ډېر ښه پیژنم نو زه به د خپل ځان نه شروع کوم. بیا مونږ یو دوه کسان یو یا ډېر یو نو مونږ عموما بیا متکلم یو نو بیا به مونږ د خپل ځان نه شروع کوو. بیا چې کوم مخې ته راته مذکر ناست وي یا مؤنث ناست وي مونږ هغه پیژنو. نو مذکر ډېر اعلی وي نو مونږ اول د مذکر 3 کسانو تذکره وکړو، یو کس، 2 کسان، ټول کسان. دغه شان د مؤنث یو کسه، 2 کسه یا ټول کسان. بیا د هغې نه پس د غایبو ذکر کوي. نو انشاءالله هغه به هم دې بل طرف ته ولیکو. اول دا د ضمیر مرفوع منفصل چې کوم 14 دغه دي ضمیرونه دي دا اول مونږ زده کوو چې یاره دا څه ته وایي. نو چې یو کس او غایب وي حاضر نه وي د هغه دپاره مونږ هو استعمالو. مذکر وي واحد مذکر غایب صيغه واحده یعنی ضمیر واحد مذکر غایب. نو مذکر غایب د پر راځي هو هغه یو مذکر غایب، هو هغه یو کس، هو هغه یو کس، هما هغه 2 کسان، هم هغه ټول کسان. نو د یو کس د پر هو راځي هو هغه یو مذکر غایب، هما هغه 2 مذکر غایب، هم هغه ټول مذکر غایب. هو هغه یو مذکر غایب، هما هغه 2 مذکر غایب، هم هغه ټول مذکر غایب. دغه شان دا خو د مذکر غایب شو. اوس راځو د دې الټ د غایب مؤنثو دپاره. نو هیا د مؤنث دپاره هیا راځي. هیا هغه یو مؤنث غایبه. هما د مذکر غایب هما او د مؤنث غایب هما دواړه یو شانتي دي. هغې کې هم هما دی، دې کې هم هما دی. او هغې کې د واحد مذکر دپاره هو راځي، دې کې د واحد مؤنث دپاره هیا راځي. هیا هغه یو مؤنث غایبه، هما هغه 2 مؤنث غایبې. هن د مذکر دپاره هم راځي، هم هغه ټول مذکر غایب. او د مؤنث دپاره هن راځي، هن هغه ټولې مؤنث غایبې. نو دا موږ سره 6 صیغې د غایب وشوې، 3 د مذکر غایب، 3 د مؤنث غایب. نو اول موږ بیا د مذکر غایب والا 3 زده کوو. هو هغه یو مذکر غایب، هما هغه 2 مذکر غایب، هم هغه ټول مذکر غایب. هیا هغه یوه مؤنث غایبه، هما هغه 2 مؤنث غایبې، هن هغه ټولې مؤنث غایبې. نو دا موږ سره 6 د غایبو صیغې ختمې شوې. اوس د حاضرو کې به هم اول د مذکر حاضر وایو 3 صیغې، بیا به د مؤنث غایبو د مؤنث حاضرو 3 صیغې وایو. نو انت چې مخې ته د مذکر ناست وي ته به ورته انت، ته یو مذکر حاضر. او لیکل کېږي، لیکل به داسې وایي ته یو مذکر حاضر، لیکن چې مخې ته د ناست وي نو هغه ته به وایي ته. انت ته، انتما تاسو دواړه، انتم تاسو ټول. لیکئ به داسې جي انت ته یو مذکر حاضر، انتما تاسو دواړه مذکر حاضر، انتم تاسو ټول مذکر حاضر. انت ته یو مذکر حاضر، انتما تاسو دواړه مذکر حاضر، انتم تاسو ټول مذکر حاضر. انت ته یو مذکر حاضر، انتما تاسو دواړه مذکر حاضر، انتم تاسو ټول مذکر حاضر. دا د مذکر حاضرو 3 صیغې وي، 3 ضمیرونه. اوس د مؤنث حاضرو 3 ضمیرونه وایو. هلته کې د مذکر دپاره انته و، دلته کې به صرف د دې تی لاندې زیر کې انتې به کې. نو انتې ته یو مؤنث حاضره، انتې ته یو مؤنث حاضره. انتما د مذکر او د مؤنث دواړه یو شانتي دي. نو انتما تاسو دواړه مؤنث حاضرې، انتما تاسو دواړه مؤنث حاضرې. انتن هلته د مذکر دپاره انتم دی، دلته د مؤنث دپاره انتن راځي. انتن تاسو ټولې مؤنث حاضرې، انتن تاسو ټولې مؤنث حاضرې. انتې ته یوه مؤنث حاضره، انتما تاسو دواړه مؤنث حاضرې، انتن تاسو ټول مؤنث حاضرې. دا خو به صرف لیکلو کې داسې لیکو، په ویلو کې به داسې انتې ته، انتما تاسو دواړه، انتن تاسو ټولې. انتې ته، انتما تاسو دواړه، انتن تاسو ټولې. نو ګورئ چې مخې ته د مذکر ناست وي هغه ته به وایي انته، او چې مؤنث وي ته به ورته انتې. چې 2 کسان مذکر وي انتما به وي، 2 کسان مؤنث وي هغې ته به انتما وي. بیا ډېر مذکر وي هغې دپاره انتم وي، او چې ډېرې مؤنث وي هغې دپاره به انتن وي. ٹھیک شو جی. دا د حاضرو صیغې شوې 6، 3 د مذکر، 3 د مؤنث. اوس د واحد متکلم یو کس که مذکر وي هغه به هم ځان دپاره وایي انا، زه یو مذکر، او که مؤنث وي هغه به هم ځان دپاره وایي انا، زه یو مؤنثه. نو دا انا د مذکر دپاره هم راځي، د مؤنث دپاره هم راځي. دا د واحد متکلم صیغه ده. انا زه، انا زه، انا زه. او نحنو دو متکلمو دپاره راځي، 2 یا ډېرو دپاره. تسنیه و جمع، تسنیه 2 ته وایي، جمع ډېرو ته وایي، د 2 نه زیاتو ته وایي. نو نحنو مونږ 2 یا ټول، مونږ 2 یا ټول، مذکر یا مؤنث. مذکر هم ځان لپاره چې 2 کسان وي، 2 سړي وي هغې هم ځان لپاره نحنو استعمالوي، او که 100 سړي وي هغې هم ځان لپاره نحنو استعمالوي، او که 2 ښځې وي هغې به هم وایي نحنو،
او که ډېرې ښځې وي هغې به موی نحنو. نو دا زمونږ د ضمیر مرفوع منفصل دا 14 صیغې وي. اول د غایب مذکر، درې د غایب مذکر، درې د غایب مؤنث، بیا درې د حاضر مذکر، درې د حاضر مؤنث، او بیا یو د واحد متکلم او بله چې دا هغه د تثنیه و جمع متکلم. دا ټولې موږ سره 14 صیغې شوې. اول موږ دا زده کوو په دې طریقه باندې. هو هغه یو مذکر غایب، هما هغه دوه مذکر غایب، هم هغه ټول مذکر غایب، هو هغه یو مذکر غایب، هما هغه دوه مذکر غایب، هم هغه ټول مذکر غایب، هو هغه یو مذکر غایب، هما هغه دوه مذکر غایب، هم هغه ټول مذکر غایب. اوس د غایب مؤنث لپاره راځو. هي هغه یو مؤنث غایبه، هما هغه دوه مؤنث غایبي، هن هغه ټول مؤنث غایبي، هي هغه یو مؤنث غایبه، هما هغه دوه مؤنث غایبي، هن هغه ټول مؤنث غایبي، هي هغه یو مؤنث غایبه، هما هغه دوه مؤنث غایبي، هن هغه ټول مؤنث غایبي. او د حاضر مذکر د لپاره راځو. انت ته یو مذکر حاضر، انتما تاسو دواړه مذکر حاضر، انتم تاسو ټول مذکر حاضر، انتا ته یو مذکر حاضر، انتما تاسو دواړه مذکر حاضر، انتم تاسو ټول مذکر حاضر، انتا ته یو مذکر حاضر، انتما تاسو دواړه مذکر حاضر، انتم تاسو ټول مذکر حاضر. اوس د حاضر مؤنث لپاره راځو. انتی ته یو مؤنث حاضره، انتما تاسو دواړه مؤنث حاضر، انتن تاسو ټول مؤنث حاضر، انتی ته یو مؤنث حاضره، انتما تاسو دواړه مؤنث حاضر، انتن تاسو ټول مؤنث حاضر، انتی ته یو مؤنث حاضره، انتما تاسو دواړه مؤنث حاضر، انتن تاسو ټول مؤنث حاضر. دا د مؤنث د مذکر او د مؤنث حاضر مو شو. اوس د واحد متکلم. انا زه یو مذکر او مؤنث انسان لپاره استعمالول شي، هغې به انا زه یو مؤنث، انا زه یو مذکر یا مؤنث، انا زه یو مذکر یا مؤنث، انا زه یو مذکر یا مؤنث. نحنو مونږ دوه یا ټول مذکر یا مؤنث، نحنو مونږ دوه یا ټول مذکر یا مؤنث، نحنو مونږ دوه یا ټول مذکر یا مؤنث. نو دا وګورئ موږ سره ټولې 14 صیغې وشوې. نو دا مونږ د نحویانو په طرز باندې ولیکل چې کوم علم النحو والا د صرفیانو په طرز باندې چې کوم علم الصرف والا لیکي هغې ترتیب باندې مونږ دا ولیکل. د علم النحو والا چې دي د نحو ماهرین هغې اول د واحد متکلم نه شروع کوي. انا معنا د زه یو متکلم، زه یو مذکر یا مؤنث، مذکر یا مؤنث. او نحنو چې دی مونږ دوه یا ټول مذکر یا مؤنث. نو علم الصرف والا د علم النحو والا د انا نه شروع کوي. انا نحنو اول به د متکلم نه شروع کی، بیا د حاضر نه شروع کی، او د ټولو کې آخره کې بیا غایب راولي. نو انا معنا د زه او نحنو معنا د مونږ دوه یا ټول. بیا وایي هغې د اول د حاضر مذکر ذکر کوي، حاضر مذکر. نو هغې وایي انت معنا ده ته یو مذکر، انتما تاسو دواړه مذکر، انتم تاسو ټول مذکر. اوس د دې مقابل کې هغې بیا دغه راولي، د مؤنث راولي، حاضر مؤنث. هغې بیا وایي انتې ته یو مؤنث حاضره، انتما تاسو دواړه مؤنث، انتن تاسو ټول مؤنث. نو دا اول د متکلم دوه صیغې ووایي هغې. دا نحویان چې کوم مونږ اوس په نحوه کې دا کوم وایو هغې اول وایي انا، بیا وایي نحنو، بیا وایي انتا، انتما، انتم، انتی، انتما، انتن. بیا اخره کې اول د متکلم دوه صیغې ذکر کی، بیا د حاضر درې د مذکر درې د مؤنث، د حاضر د شپږ صیغې ذکر کی، بیا د غایب بر دلته کې ولیکو، غایب مذکر او غایب مؤنث. نو هغې اول د غایب مذکر ذکر کی، بیا د غایب مؤنث ذکر کوي. نو هغې وایي هو هغه یو مذکر غایب، هما هغه دوه مذکر غایب، هم هغه ټول مذکر غایب. بیا وایي د مؤنث لپاره وایي هي هغه یو مؤنث غایبه، هما هغه دوه مؤنث غایبې، هن هغه ټولې مؤنث غایبې. نو دا نحویان چې دی په دې ترتیب باندې دا ګردان دا ټولې 14 واړه ضمیرونه په دې ترتیب باندې لیکي. صرفیان چې دی علم الصرف والا هغې اول د غایبو نه شروع کوي، بیا د حاضر، بیا ورپسې حاضر وایي، اخره کې ورپسې متکلم وایي. او نحویان چې دی هغه اول د متکلم نه شروع کوي، بیا ورپسې حاضر کی، بیا اخره کې غایب کی. نو د علم النحو والا په ترتیب باندې به یادو انا نحنو، انا زه، نحنو مونږ دوه یا ټول.
انتا ته، انتما تاسو دواړه، انتم تاسو ټول، انتی ته یوه مؤنثه، انتما تاسو دواړه، انتن تاسو ټولې، هو هغه یو مذکر، هما هغه دواړه، هم هغه ټول، هي هغه یوه، هما هغه دواړه، هن هغه ټولې. نو دا زموږ سره د ضمیر مرفوع منفصل 14 صیغې وي. اول موږ د صرفیانو په ترتیب ولیکل، بیا هم د نحویانو په ترتیب باندې ولیکل. نو راتلونکي درس پورې اجازت غواړو. هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الکلام.